د بنده دا هم یو ډېر غټ حق ده چې کوم انسان نه تا قرضه اخیستې وي هغه قرضه په وخت باندې هغه کس ته ور واپس کړه. په هغه کې ټال مټول مه کوه. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا روایت نقل کوي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم مطل الغنی ظلم. وای د مالدار سړي په د پیسو کې ټال مټول کول، غفلت کول، لاپرواهي کول دا ظلم ده. مطلب د چا په تا باندې قرضه ده او ته بیا هم ورته وای چې سبا راشه، بله هفتې ته راشه، بلې میاشت ته راشه یا کال ته به درکم، داسې ټال مټول هغه انسان په تکلیف کې اچول. دا تکلیف کې اچول او د غفلت نه کار اخیستل، ټال مټول کول دا بالکل ظلم ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دغه د ظلم نه فرمایلی دي. او دا قرض یو داسې حق ده چې ترڅو پورې ته هغه قرض واپس کړی نه وي یا هغه معاف کړی نه وي تر هغه وخته پورې کله هم دا تا ته نه معاف کیږي. ګورئ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دلته یو بل حدیث هم موجود ده. حضرت عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال یغفر للشهید کل ذنب الا الدین. شهید هغه چې هغه خپل ځان د الله تعالی په ځان کې قربان کړي، خپل ځان ټوکړې ټوکړې کړي او وای الله تعالی د دغه ټول ګناهونه معاف کوي، ټول ګناهونه ختم کوي. الا الدین وای قرضه یو داسې حق ده چې هغه الله تعالی کله هم نه معاف کوي. نو شهید څومره غټ مقام الله تعالی ورکړی ده، الله تعالی ټول ګناهونه مرته معاف کوي، خدا د بنده حق قرضه دا الله تعالی هغه حق یخته هم نه معاف کوي. دا قرض یو داسې حق ده چې ترڅو پورې تا هغه کس ته قرض ادا کړی نه وي تر هغه وخته پورې دا کله هم نه معاف کیږي. یا کس ته معاف کی، قرض ته معاف کی، چلو تا ته ما کوم قرض درکړی و هغه مې تا ته در وباخو معاف مې کړل بیا معاف کیږي. نو حضرت عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا حدیث نقل کوي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال یغفر للشهید کل ذنب الا الدین. وای کوم کس چې د الله تعالی په لار کې ځان قربان کړي، ځان شهید کړي، ځان ټوکړې ټوکړې کړي، الله تعالی د هر ګناه معاف کوي الا الدین. قرضه کله نه مرته معاف کوي. د قرضې تعلق د حقوق العباد نه ده، د بندگانو د حقوق نه ده. دې وجنه الله تعالی دغه انسان ته هر قسمه ګناه معاف کوي، خو صرف د بنده حق قرضه د الله تعالی کله هم نه ورته معاف کوي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام معمول دا و چې کله الله تعالی په مال غنیمت کې نبی علیه الصلاۃ والسلام لپاره وسعت پیدا کو. د ډېر احادیثو کې مختلف قسمه الفاظ راغلي دي. بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام په یو وخت کې چې کله څوک وفات شو نبی علیه الصلاۃ والسلام به اعلان وکړ چې په د باندې د چا قرضه شته او کنه. که چیرته په د باندې د چا قرضه و نبی علیه السلام ورته چې د قرضه زه ادا کوم. او چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې نه مخته کوم حالاتو په د باندې د مال غنیمت نه یا نور شیانو نه وسعت نه و، بیا به د پوښتنه کوله، تپوس به یې کاوه چې په د باندې د چا حق شته او کنه، چا قرضه شته کنه، مقروضه ده کنه. که چا به ورته چې د باندې د خلکو قرضه ده بیا به د خپله د یو کس جنازه نه کوله او صحابه کرامو ته به ویل تاسې د دغه کس جنازه وکړئ. نو ګورې دا مطلب دا ده چې دا قرض دا دومره غټ حق ده چې بغیر د ادایګي نه کله هم نه معاف کېږي. نبی علیه الصلاۃ والسلام د یو کس جنازه هم نه کوله. نو پکار ده چې د چا په مونږ باندې حق وي هغو ته مونږ خپل حق ادا کړو، او که د مونږ په چا باندې حق وي نو کم از کم دومره پکار ده چې هغه ته مونږ صرف یاد دهاني وو. کله کله انسان داسې وي چې په چا باندې حق وي خو هغه ته یاد نه وي، ځنې هیر شي. نو د آخرت په سزا نه بهتره ده چې معمولی هغه ته لږ یاد دهاني وکړو چې په تا باندې د ما حق ده، په تا باندې د ما قرضه ده. نو انشاءالله دا یو داسې حق ده چې د معاف کولو په ذریعه باندې یا د ادا کولو په ذریعه باندې الله تعالی هغه حق ورته معاف کوي. نو دا هم د حقوق العبادو نه یو ډېر غټ حق ده قرض، چې قرض د چا نه اخیسته وي هغې د ادا کولو په زر نظر د هغې کوشش کوه.